کراچی ته زنی مدر غلی فاتحه ته د هغې معذرت غواړم زما فاتحه قبول کړي. دا زما د مسعود قوم سره دویم ځل دی په دې ځای کې مخکېم یو درنه شوې وه زه ګورنر وم هغې له په هغه وخت کې هم راغلی وم نن بیا راغلی یم خدای هم دې مونږ د دې حالاتو نه پاس کړي د باجوړ نه تر وزیرستانه پورې غم هم یو دی د نقیب شهید تحریک چې اوس د ټولو پښتنو د حقوقو د تحفظ یو تحریک نامه یې واخیسته د جنوبي وزیرستان نه دغه تحریک را روان شوی دی چې په ډی ای خان بنو کوهاټ چرسدا مردان د دې ټولو سیمو نه را تیر شو او اوس دغه تحریک چې کوم دی اسلام آباد ته داخل شو په اسلام آباد کې دغه درنه ورکوي او د دوی کمې غوښتنې دي تر څومره پورې به دغه دوام لري. زمونږ سره د شمالي وزیرستان خبریال ناصر داوړ دا وخت موجود دی. ناصر داوړ دا راته ووایه چې دغه تحریک څومره لویه سطح ته ورسېدو د دوی مین غوښتنې څه شی دي؟ دې تحریک نقیب شهید تحریک مردان اسلام آباد د ګونګیانو ښار دی خو دلته نن رڼاګانې راغلي دي. هغه د غره خلک هغه د جنوبي وزیرستان خلک چې د ګذشته 15 کلونه انتهایي د ظلم د جبر شکار شوي دي. دې سره چې کله په کراچۍ کې یو انتهایي زیاتې ورته د یو داسې ځوان سره چې هغه ډېر خپلې ډېر معصوم ډېر بې ګناه چې هغه د جنوبي وزیرستان نه خپل ژوند کولو دپاره دی تللی و کراچۍ ته خو هغه نن دا خلک دي چې رنگ راوړلو او دا د نقیب محسود تحریک نن ټول ته په دې کې شک نشته چې دا خلکو ته نقیب شهید ته میډیا په هغه وخت کې یو قاتل یو دهشتګرد ویلی وو رو دوی ګلام دا کوي چې میډیا کوریج نه ورکوي. بالکل میډیا کوریج نه ورکوي خو هغه وجودات دا چې ټول هډ افیسز چې کوم دي هغه ډېر تمام دوستو ته سامنے غلام میډیا زورت میں ماز خپل د میډیا حصہ ما غلام میډیا ورته ما کیس جو اٹھایا آزاد میډیا نه دا آزاد سوشل میډیا نه پرنٹ میډیا نه الیکٹرانک میډیا نه اٹھایا اس دھرنے کی مسلسل اسکیم کی کوریج یہ میڈیا کر رہا ہے. کیا خبر ہے یہ میڈیا ہمارے ساتھ ہوگا تو آواز دنیا کے کونے کونے پہنچے گی. کسی نے اس طرح کی اقدام نہیں کرنا ہے کوئی غلط اقدام نہیں کرنا ہے. یہ میڈیا ہماری ہے یہ میڈیا کے صحافی ہمارے ہیں اسی میں ہمارے بچے ہیں اسی میں ہمارے نوجوان ہیں اسی میں ہمارے ساتھی ہیں. اس پر خیبر پختونخوا کے 100 سے زیادہ ساتھی موجود ہے. مادر تا خبر کولا چې مولوی احسان الدین صاحب ته گزارش کوم چې اوس احتیاط کړی دی د دې نقیب شهید محسود تحریک او دغه سنجیده تحریک زموږ مجه پاکستانی ادارې دوی دا سنجیده واخلي غیر سنجیده خلک نه راغلي دي نشتا نه غیر سنجیده आवाज دي او زموږ احسان الدین صاحب ولاندې وختنه ست دي نورې ادي نه دا صرف دا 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 چې یو هو نقیب شهید مسلسل هماره سات موجود او جلی مقابله کې ولا شوی دي جناب وزیرستان ایم ان ای محمد عزیز صاحب سے انوار دي او جلی یاد پاتې کولو یاد اظهار کرے کولو اردو میں طلبہ کوي میڈیا والوں کا دیا پہنچي دن شاد چې کم نیٹ ورک ته اغا ده هم حکاراشي دویما خبر دوی دا کوي چې الله په جنوبي وزیرستان کې په شمالي وزیرستان کې چې کم لینڈ مائننګ لاګي دي بمونه دي روزانه په دې کې مشمار لري
بل دریمه خبره ده زیاده چې معمولی وا واقعیا وشي او بیا اغل تک بیل اغل تنګیږي تنګیږي دا خودینه علاوه اوس پورې خلک لا ورکیږي او شوی دي هغه ته د جوډیشری کمیشن جوړ شي او دا هغه ده خبره وکړه شي هغه مجرمان وي پنځیده کی ولکه څنګه چې موږ انوار ده او انوار مطالبه کوي مجرمان خلک چې هغه هم پنځیږي او کچته به ګناوی نظر دې زر را خوشي پیدل مارش کوي دا دوی مختره دغه دې طالبان پیش کاوه.